نیوز پریچینل لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونه ته طالبانو په رسمي توګه اعلان وکړ چې له کابل ورستۍ بهرنۍ عسكر هم ووت او هیواد په بشپړه توګه له خارجي عسکرو په امن شو. طالبانو ویلي هم د اوس چې کابل ښار کې کومې هوایي ډزې روانې دي ښاریان د تشویش نه کوي، دا ډزې د خوښۍ او خوشحالۍ له امله دي. بل لور د روسیې تاس آژانس وایي چې نه اوسني طالبان د شلو کلو وړاندې طالبان دي او نه د نن نړۍ د شلو کلو وړاندې نړۍ ده. آژانس وایي د طالبانو لخوا نوی جوړیدونکی حکومت به د دوی له مخکني حکومت سره هم توپیر ولري او د دې احتمال اوس بیخي قوي دی چې دا ځل به نړیواله ټولنه په یوه غږ د طالبانو نوی حکومت په رسمیت وپیژني او افغانستان به د یوه منځوي هیواد په توګه پاتې نه شي. د افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازي زلمی خلیلزاد هم په یوه ټویټ پیغام کې د امریکا تر ټولو اوږدې جګړې د خاتم خبر ورکړی دی. خلیلزاد د هیله څرګنده کړې چې ټول افغانان نور په بشپړه سوله او ثبات کې ژوند وکړي. بلینکن وایي طالبان باید په نوي باب کې زموږ ملاتړ او مشروعیت ترلاسه کړي. په افغانستان کې د امریکا د شل کلن ماموریت د خاتم اعلان سره سم د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر انتونی بلینکن د دې سیاسي بدلون د څرګندولو تر څنګ وویل چې د افغانستان په هکله نوی باب پیل شو. ښاغلی بلینکن وویل سر له نن نه مو په افغانستان کې خپل سیاسي حضور وځنډاوه او ډیپلوماتان مو قطر ته ولیږدول. بلینکن وویل چې د افغانستان نه د امریکایي عسکرو تر وتلو وروسته طالبان باید خپل کړنې ژمنې پر ځای کړي او زیاته یې کړه چې مشروعیت او ملاتړ باید وګټل شي. بلینکن زیاته کړه د افغانستان سره مو د کار کولو نوی باب پیل شو، په دې کې به موږ په ډیپلوماسۍ مخ ته ځو. سیاسي ماموریت ختم شو او نوی سیاسي ماموریت پیل شو. د بهرنیو چارو وزیر همدارنګه وویل چې طالبان باید خلکو ته د سفر کولو ازادي ورکړي، د میرمنو او اقلیتونو حقونو ته درناوی وکړي او پرېنږدي چې دا هیواد د ترهګرو په اډې بدل شي. او د فرانسې ولسمشر ایمانویل مکرون ویلي چې له طالبانو سره خبرې د دغې ډلې د په رسمیت پېژندلو په معنا نه دي. نوموړي دغه راز د طالبانو د په رسمیت پېژندلو لپاره یو لړ شرایط هم وړاندې کړي دي. مکرون ټینګار کړی دی چې له بهرنیو ترهګرو ډلو سره د طالبانو د اړیکو پرېکون د فرانسې سره کرښه ده او دوی د طالبانو په رسمیت پېژندلو لپاره نور شرایط هم لري، او هغه دا دی چې طالبان باید بشري حقونه ځانګړې توګه د ښځو حقونو ته پوره درناوی وکړي. هغه ویلي چې په افغانستان کې اوس هم ډېری خلک په خطر کې دي او دوی له خپلو متحدینو سره په همغږۍ هڅه کوي له طالبانو سره په توافق د هغوی د ایستلو لپاره خوندي لار پیدا کړي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چاره.